دی خور وی شباق پل کور کتل دے کراچی کی زمون کور دے بنارس کی الحمدللہ نن بنارس صدا مارا وستا دی کور دے نه هر شوی دے ان شاء الله من بگرزو دا سوک پی جلی پختنو سوکی پی جلی لا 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 سوک لے ونشول دورش پو پڑل دکام بچی رال نشو پڑل دے خور ویل چھ زما دل دی دمور پلار کور دے زبال تزم الحمدللہ زراغم کمزی کی جوان تی رولو ال دیزو اللہ دو کی چمون دی خپل مشن کی کامیاب شو پولیس دپارٹمنٹ خپل مشن کی کامیاب شو او دا خور کے کور تا ورگو کچر کور نی نو بیا الحمدللہ یو ادارہ دا سشتا ای دی بدبخت کام بسوائم دخپل بدبخت کام بسوائم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع بنا مداللہ شبخون کو مہربان دیکھران کو دل کو کراچے کی موجود جم دا محال دا خورکی لما ویڈیو کری ہوئی اور سن بیا شبخ کی او دا میں کارخانو پی خور نوجد کا الحمدللہ کاشف فلفل فونڈیشن تا بوت لاش بور لوگو بیا دی خور وی شباخ پل کور کتلے دے کراچے کی زمون کور دے بنارس کی الحمدللہ نن بنارس صدا مارا وستا دل دی سزوانہ نما ہم دا پوش کو خود دی کور دی نه ہیر شوے دے انشاءاللہ من بگرزو بنارس کی ہم کراچے کی گرانو گتن کو کاشف فلفل فونڈیشن الحمدللہ دا تیر سو کالو دا سکار کبھی ہم دی پوری چھ پاکستان نے افغانستان تبا شبان رولی دی چھ کم خلق دا شکی ککر دی ہم دا غریب یتیم بیوش سو بیکور خلق آواز ہم دے تاسو کاشف فلفل فاونډیشن له لاسه ورکړئ چې داسې خویندو میندو کشرانو کم خلک نشې ککړ هغې سره هم ودرېږي غریب یتیم بېوش سره هم ودرېږي کتونکو موږ سره اوسئ بنارس ته راغو او زما دغه خور ما سره هم ده الحمدلله کاشف فلفل فاونډیشن کې علاج شو کور ته نه هېر دی دا بنارس دی تا وایو چې بنارس لگ لگ درد یاد دے دا بنارس تے بنارس خار ہے اور بنارس کی موجود دیو دو رز مزل کو پلا مان دی یقین کوئی قسم دے چھ خوب ہم کڑے نہ دے او اپنے مدد آپ راوت یو بھائی دس خوین دو جوال غارو تو سر جوال غارو سب کو گور کے ہم دس تو سری اور زبا خلق تا ہم یو پیغام رکم دانا شیچ کم خلق خرسائی سکلو والا مطلب ایتا ملاوی گی مجرمان سکلو والا دی قربان دا خورا کیا گورا دا سو پیچھلی اے ہوئے لگا نا چھ منگا نا مراد پیچھلو مراد پیچھلی سوک دے مراد آم خپل دا خوی خپل دے مراد کباری تا سو خپل لے خواہ مراد کا باڑی چڑھتا دے مراد بھائی جاننے والے آپ کا مراد کا جگہ کدھر ہے ٹھیک ہے بھائی مراد کا گھر جاتے ادھر مراد ایک مشہور کا باڑی ہے بھائی دا خو رکھے مک سارے دا زکا چھے پی خور نم کارخانو نم روچے تھے الحمدللہ علاج ہے وہ لوگوں کاشو کلی فوٹیشن وہ سب راو اس تکر اچھا ہے تھا زچی ورزو خور رازہ کام بچی رال نشو خلل سوک لے ونشول دورش پو خلل بلکل رام استام کام بچی خورکین زبا خیال
کور هیر دی الله دې رحمو کې زور سریو چې کور هم نه پیدا کړی داسې مونږ هم نه پریدو ځکه چې دا زموږ خور ده مونږ کور کې هم خور مور لرو نه پواله کلی کنه د شي زنګ نه شت لګا نه خوند به ها د شي بلدا ست بلدا چې کاشف در سره راغلی دی بینوا به نه پریږدي کار قانون روز ته ولې شو علاج ته لکولې شو الحمدلله ابن مدد اپ دالک نیم روپے زمو لګی کراچي ته راغ اوس به دا هم نه پردم نو شاد نو شاد جی بھائی اس کو جانتے ہو نوشاد کا بیٹی ہے بھائی کا کیا نام رحیم اللہ رحیم اللہ رحیم اللہ بھائی کا نام رحیم اللہ ہے دا رو ردا سدا سدا پی خبر کہ کارخانوں کی جون تی رولو منگو اسد کا اپنے مدد آپ کا شفل فل فاؤنڈیشن علاج و لوگوں کو رے وستا پی خبر دا دے بنارس یاد کرے دے دا خو چھوٹا میدان دے ناز آباد چھوٹا میدان دے خداوی دا خوڑ بغاڑا پا دیگی بنارس دا منگ رائستا او دا کمپنائی سر ہے چکم تانا دا کمپنائی سر کمپنائی چکم دیا دل لگی رحم اللہ رحم اللہ اسے کی رور دے رحم اللہ رحم اللہ اٹل والا دا زمان خیال لگ غند سادہ ہم دا رحم اللہ اس اٹل والا مر لے رحم اللہ والد صاحب زم دے اپلان نوشاد نوشاد سکار کبھی آغا اس طرح انہا کل لگ رہے ہیں ہاں تاسو ویشی زمان کور شرط دے کمی کپنے سری دے دا خوڑ پغار کر دا خوڑ پغار کم کپنی دا کراچی کپنی بنارس خدے خور دا یہ دو نمبر ابھی کہہ رہے ہیں کہ بنارس میں اس کا اگر لیکن اس نے یار تین سال نشہ کیے لگاتار نشہ کیے بھائی یہ جو بتا رہا ہے نا جگہ تو یہاں پہ تو آئے میں ان کو وہاں سے پوچھے گھر یاد ہے پھر انہوں نے ہاں یاد ہے یہاں پہ اب بھی زال علاقہ بنا سوشل ورکر خیبر پختونخوا کاشف فلفل فاؤنڈیشن چیئرمین الحمدللہ مونږ ډیر زیاتی ویډیوګانې دی په فیس بک یوټیوب تاسو کاشف علی سرچ کې په فیس بک شته یوټیوب شته کاشف علی نوم دی په خبر دراغم خپل فاؤنڈیشن مې دی اپ نے مدد اپ کارخانو کې پرتو او روشه ته په علاج مولو کو الحمدللہ ټیک شو اوس مې کراچی پور هم راوستا خوش د دې دا وی بنارس پورې میرا وستا تاسو اوس را لې نن را لې اوس را خو په دې کړه زه دې خبره زګه کنفیوز کړم کنه جی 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 چې لګا دا خو څه ټایم نه دی کنه جی تاسو لګا اوس را ورسې موږ مرګونو ته غاړ ور کړل لاله موږ ټایم او نه ټایم نه ګور موږ ورسې نو ما تاسو خبره صحیح ده تاسو دا اوس را ورسې په دې ټایم خبره ده صحیح ده په دې ټایم صحیح ده صحیح وګوره دې شل لګا نه دا خو دې چھوټه میدان نو دا خو صحیح کنفرم رپورٹ هم نخی چې دا نازاباد یا دی دا بنارس یا دی دا خوړی یا دل داړه کا به دل داړه داړه خو دې بڑا میدان کې دا ها دا بنارس نه دا خو نازاباد دا نه څه وګوش داړه ته به ورګو او خو دا داړه چې لګوس دا صحیح خبر نه کوي کنه فاؤنڈیشن کې غبار سره علاج کمپلیټ شو کلیر دوس خو دې نشي کړی وې درې سلور کال داس به خبر کیوا او سوئی بنارس کے کور مولا یادین رحم اللہ خو شمشاد بیا رحم اللہ خدا سمجھ کر دل کہ اور رحم اللہ مر لدم کلی والو ہاں ادب ابو جو دا مردانو او دادا کم زیدا خور ترا تا تم روا یا چسنا سے پتہ خودی تو لگی گرا دا کور دے کم زے کی دے بنارس کم زے سری دے مشہور زے اور سر کم زے دے نمرا تا پتہ ہن نمرا تا پتہ سنو میں نمنگ دو وے کنا خور بنارس بنارس خدا ټول بنارس بنارس ته لیتا بنارس دا په کومل بازار دی کنه نن دا بنارس دورا له چوک کې زندګي ولاړو مدو ماتو وي بنارس کم دی مې بنارس دا دی دا را ته وي زه بنارس کې نه پلارلو مې ارشاد دی ارشاد مې بنارس وي دا اړو سر پاتې کې کمپنۍ سره مې کم نه سم په بنارس یو کم نه نشه کم ګلګاری کم نه دامخ کې ویپسي کم نه سره وي تانه خوا دا دوه مې اړو پورې بزب وزما اور خو خصاد خپل دې کم زیګ دې او بار مشره زمون غرور خبر دې سره جدا دې نازبا چھوٹا میدان او دا چکم پته یادې نو هغه بنارس یادې کنه دا چې دا اوس پم دا دلته اوټلې ملاوي کی کنه
دنیا دنیا اور اکیلے بخبل کمرو لسو ہوٹل بولسو سحر بیا روزو بازار کے خدمتی بعد شب مننا مہمان اس کے شو بعد شب خوشحال اس زمان غرونا مننا قربان شب پختانه یو اللہ تعالی سلام جون دو مرد کو منگ ہم دعا کو خور داس دا خپل کور دو رسی جی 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 داس دا چتا تا ہم دل دے کور دے معلوم او اس تو بولا تے مسافر ہوٹل دے مستان چاہیے تو آپ کو گھر نہیں ہوگا بہن تم بنارس بنارس کے لیے مین روڈ میں مسافر ہوٹل گھر سے بول مسافر روڈ کے اوپر یہ بنارس مسافر ہوٹل تم وہ باس ہوٹل باس ہوٹل ہے نا صحیح ہے بالکل گدل گو او ز دل دراغ لند کر وس کم درے بجے اس پہ 4 بجے 4 بجے بندے والے سلور بجے دی او ز دی خور کے تے کمرے نہیں سمجھا کہ چمگو ہم کور کے خور مور لرو الحمدللہ کارخانو پہ خبر دے موجود کا کاشف فلفل فاؤنڈیشن تے موتلا الٹی مول علاج کو بیا دی خور وی چہرا ما بنا رست اور سوا قسم په دې دوه ورځ ما خوب نه دی کړی اوس ضرور چې دا محل مختار روریا نظر مو لاړ دی دا خور کم تیوس تا کور ورته نه معلوم خو بیا بر اعظم انشاء الله سر هغه پوری بدلتی هم چې سو پوری بدلتی کور نه پیدا کړی انشاء الله د دې خور کور پیدا کیږي او کاشف چې چرته تللی دی هغه پاکستان نه افغانستان خبر واغلی الحمدلله کاشف ماشومان تل رسول دي نن بیا په مدد اپ راغلم دا هم زمو خور دا اگر پوری بدلتی ہم چیز سو پوری بدلتی خور کور نہیں پیدا کری بیا بزیزم بلکل گران کو دلکو کراچی تراغ لما الحمدللہ دا خور سرما وعدہ کروا دے خور ویل چې زما دلته د مور پلار کور دی زه به هلته ځم الحمدلله زه راغم په الله باندې یقینو کا ما دوه شپې سبا کړې دي الحمدلله دی کې موږ د سند پولیس ساتھ راکو شایتاج صاحب اسچو صاحب یو جهان مننه الله دې ورله ژوند عمر ورکړي خو بیا دلته ما سره پښتانه شته زه بار بار وایم چې پښتانه حیادار دي عزتدار دي الحمدلله په کراچۍ کې پښتانه هم موږ له مینه راکا دغه خورکه چې کم ځای کې وه کم ځکه ژوند تیرولو ال دیزو الله دوږي چې موږ د خپل مشن کې کامیاب شو پولیس ډپارټمنټ خپل مشن کې کامیاب شي او دا خوره کې کور ته ورګو کچې کور نه نو بیا الحمدلله یو اداره داسې شته ای دی بیا به ای دی ته بوزو او ای ته بیا والو خو پښتنو یو خبره یاد ساتي موږ بار بار وایو چې کم خلک دا آیس خرڅي بھائی ډیر پردی بچیم تباہ او رسوال ذلیل کو الله ته وګوري زګه چې موږ نه هم د ستور سر پیدا کیدې ش د کارخانو کې ژوند تیرولو د تیر سلور کالو داسې الحمدلله کې دبليو اف چت کو علاج ورته کو او څنګه راشه تر اوستا مور پلار رور کور الله دې کې پیدا شي هغه نه بعد دې ته وځو موږ سره اوسې چرته مزه د کام بچی رال نشو خړل سوکلے ونشول دورش پو پڑل دکام بچی رال نشو پڑل سوکلے ونشول دورش پو پڑل دکام بچی گرانو گدون کو پختنو الحمدللہ دا سندھ پولیس مونگ سر ٹائم ٹو ٹائم ہم گرسی اللہ لاکھ لاکھ شکر زمونگ دا خورکے چھے کم زینہ خیلیو ہما غزینو تا مونگ رازو الحمدللہ الحمدللہ زمونگ پچھا پا مندوب دا گنار رہا چھے جوان کیا گا ٹائم دا کارش زڑے چھے دا انسانیت پا کارش زڑے نن کاشف علی کراچے کی موجود دے تا زمونگا خور چدا پورڈر آئس چر سو کے ککڑوا کارخانو کی جون تی رولو مارو جتا کہ کے ڈبلی فر لیلا جو کو اپنے مدد آپ اورا میں وستا زگا دیوی جی زما دل تی مور پلار جون کی بھی مور دل تی ہم دا چا بچے زا دی خورا کیسر کی نما پلا با دی یکی رو کہ زما دوی مورز دس جرار وان شویم کسام پختے ما خوب ندے کرے زما خوبون حرام شوی وی دی زما خوبون حرام خوزب انشاءاللہ دی پختلو دا پار خزمت کم اگم ایمان دے چې دا پښتنو لپاره بغه غوښتم
خوراکه سموت پن شو پولیس ده کنه بره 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 سموت پن شو کنه در سرو ګرځي دي پولیس ها د ستا په ژړو هم دغه کنه چې موږ سره هر ځای کو ګرځي ها کم کم زینه هغه یاد کړو هغه ترا الله دې دې توکي اوس به دی وضو دې ته به وضو سیدا یو زینم بل دی هغه به هم ګورو ای دې ته به دی والکو دستا مشران کشران پیدا کیږي به انشاء الله او پولیس ډیپارټمنټ سن الحمدلله موږ ضرورت لري دو کاشف فلټر فاونډیشن ضرورت لري دو موږ یې سپورټ کو ځکه چې موږ هم د ISO 400 د دې سيزون خلاف پولیس هم د دې خلاف دی سیدا صحیح موږ نو خوشاله کنا او کاشف بای الله دې کامیاب کا ال دې علاج شو الله دې عزت او کچ دا زما تور سر عزت کوله ته تور سر عزت کی ستا عزت کو کنا الله دې ستا تور سر عزت کی پورا په خبر نه کراشه نه تاسو خوب کړه نه ما خوب کړه نه ما سره غستا خوب کړه زمو خوبونه حرام شي بي خو ستا جون غړو الله دې کامیاب کا آیس بورډر چرس خصس سیدا دا شو په جلی پښتنو ماکسور درګه ماکسور ته سو کی پی چلی نا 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 سو کی پی چلی بل بل غو درګو مونږ سره اوسئ یو زینم بل بیا به دا خو رکه مونږ ایدی ته بوزو مونږ سره اوسئ کامونو د سیاله بنشي د مور کامونو د سیاله بنشي مور کامونو د سیاله بنشي د نور کامونو د سیاله بنشي هغه ځوان زمالو ګو بالکل ځان ګوتن ګل الحمدلله کراچي ته راو د کراچي سند پولیس یو جهان مننه الحمدلله موږ سره اودره د بایک را سناره کو د خورکه موږ هم ځان سره وګرځول پولیس ډیپارټمنټ را سره کوڅه په کوڅه وګرځېدو انفارمیشن وکړو انکوایري وکړو معلومات وکړو مور پلان دلته نشته الحمدلله یو اداره داسې شته چې ایدي په مکه باندې راغه پولیس ډیپارټمنټ ورته یو کال وکړو او په مکه باندې راغه دا خورکې به ایدي ته ځي دا هم د چا خور ده د چا لور ده او د چا د سترګو تور ده کاشف فلټر فاونډیشن خپل مدد آپ الحمدلله الحمدلله مارو چت کې کارخانو کې پرتا و د 1300 کال داسې نشه کولې مور نا پلار نا رور نا الحمدللہ دلت مرا وسط کرا چیتا ایدی تمور کا اللہ دو کی چی ایدی ہم خزمہ دو کی پولیس ڈپارٹمنٹ جسنگ مونگ نے ساتھ راکو اگرانو کو تنگو سمونگ دو مرا الحمدللہ الحمدللہ کاشف فلٹر فاؤنڈیشن دا تیرو پنزو کالو پین سنجت باندے کار کھڑے دے ہم غریب یتیم بیوسا دا ظلم خلاف ہم آواز اوچت کھڑے دے کم کانٹیکٹ نمبر دی دا زمونگا دا ہاسپٹل نمبر راتلے شی ورسا کرو ڈاک لار بلیز دفتر جون کیا ٹائم دا کار شی سڑے چیدن سجد پکار شي سړی تورش پو خړل د کام بچی